السلام علیکم اگرانو لیدونکو پسکریم ایتا سکم بارډر خاري هم داسې بارډر به تاسو څنګه جوړوي مطلب د دې بارډر زمانہ ډیر ملګرو ختنه کړو چې ویل چې وحید بای داسې بارډر څنګه جوړيږي نو جی بالکل پړی ری اسانه سره تاسو هم ځان لپاره داسې بارډر جوړو ستاسو خیما یعنی کله چې مونږه لیریک سټیټس جوړو نو اکثر پکې دا بارډر استعمالو او کله چې مونږه دا بارډر خپل لیریک سټیټس لور کړو زمونږه سټریس کاپی تګلوي کافی مزیدار وي نو تاسو په داسې بارډر څنګه جوړوي دې لپاره تاسو مونږ سره ویډیو تر پای وګورئ کوم ملګری مونږ سپورټ کوي مهرباني وکړئ مونږ د یوټیوب د لارې سپورټ کړئ زمونږ چینل سبسکرائب کړئ So let's begin. نو ګرانې ښکار به دا کوم اپلیکیشن چې ما کوله او کړی دی اپلیکیشن به تاسو هم خپل خپل موبایل کې را ډاونلوډ کړئ ځکه چې دې بغیر نه جوړیږي دا به تاسو کوم ځین دا پکسل لیب دینه کوم چې تاسو سره دانه وي نو تاسو لاړ شئ دی ویډیو کومنٹ ته او ډیسکریپشن ته به تاسو ته لینک ملاو شي په لینک باندې کلیک واخلئ او دا اپلیکیشن به تاسو هم خپل خپل موبایل کې را ډاونلوډ کړئ بیا به کولاو کې تاسو به دا رقم یو شکل ملاو شي نو د ښکار به تاسو په دا خاطر ډیلیټ سیمبل یو کلیک واخلئ بار تاسو ښکار ډیلیټ سیمبل یو کلیک واخلئ اوکے به کلیک واخلئ دا خاطر بار ډیلیټ شي کله تاسو دا خاطر ډیلیټ کولو دینه بعد کو تاسو سیمبل په دا غځي باندې تاسو کلیک واخلئ کله تاسو واخیستل دیکھو بتا سکاری ٹرانسپیرنٹ دا بیک گراؤنڈ بتا سو ٹرانسپیرنٹ کے مطلب یہ ٹرانسپیرنٹ بک کلا تا سدا کار وہ کلو دینا بعد سکاری بدا کونج کے جم بٹن سے بلتا سو بدغ بنے کلک واخلی لانے بتا سو راشی شیپ تا بدی شیپ بک کلک واخلی اس کار بک بیوتا سو لان دی راشی دل تا سو کلر در کوي تا سو پدی خواراشی پدی کلر بارا پدی کلر بس سمبل کلک واخلی دا بتا سو اتور کلر سلیکٹ کای او بیا بتا سکارو کے دا شاند کے بدا دی سیزن دے سائیڈ کے اور سا سیزن دی بتا شاند کی اراغت کے داو کے مکمل پٹ کے بھی ولان تس پٹک بنے کلک واخلی کلا تا سو دا کارو کو دوبارہ بیا پدا کونج کے بجم بٹن باندې کلیک وکړئ لا بشي په شیپ تا شیپس په کلیک وکړئ او چې کار بو کلیل دا تاسو یو بارډر په خپلې مرزه جوړ کړئ دا ځان د کې د ګوتی په تر باندې بروي سي او څومره چې تاسو بارډر جوړوي تر هغه مونته په دغه غاړي سي دومره پریک دی تاسو بخکاري بل سایډ کې چې کوم غاړي وسره دي دا ځان د کې تاسو راولي بیا په خطر راولي په خپلې مرزه به تاسو یو بارډر جوړ کړئ ټیک شو لازم دومره جوړو مې سایډ کې چې کوم تاسو بخکاري دا بلیک تاسو بیا لاندې پټک باندې کلیک وکړئ او چې کار بو کې تاسو په سیمبل بیا په دغه سیس باندې دلته کلیک وکړئ او دی خو به تاسو رل تخکاري ریلیټیو پوزیشن سیمبل تاسو په پری باندې کلیک وکړئ اول په دا مینز ایرو باندې کلیک واخلی او بیا و تاسو په دې لاندې باندې کلیک واخلی نو دا بارډر به بالکل په منځ باندې ولګي مطلب تاسو سره به صحیح بارډر راشي بیا تاسو لاندې پټک باندې کلیک واخلی اوس به تاسو سیمپل په دغه لیر باندې کلیک واخلی او د سکار بیٹس په سیمپل په دغه ځای باندې کلیک واخلی دلته موږ تاسو یو ټیک ولګوي دلته موږ تاسو لاندې ټیک ولګوي او لاندې به سیمپل په دغه ایرو باندې کلیک واخلی او په اوکے باندې کلیک واخلی دا دوه په خپل منځ کې مرشي بیا تاسو دی په دغه ځای باندې کلیک واخلی اوس بس کارو کې تاسو پر سکارو کې تاسو بیا دی خو راشي کله تاسو دی خو دلته لیکل ایریسر باندې بکلی واخلی دا بٹن به بل کیندا مکمل بیک گراؤنڈ ختم شي ٹھیک شولا مې وتا سولان دی پټیک باندې کلک واخلی اوس پتا سو دی خو دوباره شات راشل دی لیکل کلر پرې کلر بکلی واخلی دا بٹن با انیبل کای او دتا سو هر قسم بارډر جوړول شي کوتا سخکاری نو دلته تاسو زیاتره سپین بارډر ډیر زیات خو وي تاسو په سپین ور کوي هر یو تاسو ور کولې شهر ډی ډی کلر تاسو ملاوي یو تاسو سیمپل پټیک باندې کلیک واخلې اوس بعد کارو کې تاسو پراشي بیا جام بٹن تا لاندې تاسو په برام ګرلی پر دی کلیک واخلې دا اٹومیټک به تاسو ګیلری کول او شټیک شولا هلته زی پین جی یو سایډ رخ لما هغه به تاسو دی ویډیو په کمنټ ډیسکریپشن کې ملاو شي نو دا تاسو سب ګوره تاسو ښکاری دا به تاسو چرته ملاوي ګین تاسو لاړ شي دی ویډیو کومنټ تا ولني کومنټ کې تاسو ملاو شي کوم ملګری فیسبوک د سایډ نه وګورئ تاسو لاړ شي دی ویډیو کومنټ تا هلته تاسو په ولني کومنټ کې دی لینک ملاو شي او په ډیسکریپشن کې تاسو ته لینک ملاو شي تاسو هرا ډاونلوډ کړئ دا لینک په تر باندې ډیر زیات آسان کله تاسو راوخی سل لګ به وړو کې کې دا شانت کې کله تاسو وړو کې کلو په خپلې مرزه ټیک شولا او دینه بعد کې تاسو دی خورا شي ګوري تاسو کله دی خورا لې نو دلته تاسو یو سایډ درخه تاسو سیمپل په دی ریلیټیو پوزیشن باندې تاسو کلیک واخلی تاسو بس کارو کې تاسو بس سیمپل په دی غشي باندې تاسو کلیک واخلی او لاندې به تاسو سیمپل په دی غشي باندې تاسو کلیک واخلی نو دا بس تاسو بیا په ټیک باندې کلیک واخلی نو د سکارو کې دا بس تاسو سره تیار شي ګوره تاسو ښکاری دا زموږ سره تیار شلو نو تاسو بس کارو کې دا زموږ سره په کوم سایز کې تیار شل زموږ سره په سکوير کې د انستګرام سایز کې مونږه جوړ کو ټیک شل تاسو خایم بیا تاسو سیمپل سیو کوي بس سیمپل په دی کلیک واخلی سیو اس ایمیج پر دی وکړي واخلی او د سکارو کې سیو ټو ګیلری په لاندې به تاسو سیمپل په دی ډیفالت کلیک واخلی الټرا به کې سیو ټو ګیلری دا بس تاسو په ګیلری کې سیو شي نو تاسو په دی طریقې سره دا بارډر سازول شي د انستګرام لپاره نو کو چیرې تاسو بل سایز کې جوړوي نه غو تاسو څنګه جوړو غمز تاسو سره خایم ګوري تاسو چې کو چیرې تاسو دی سای نه تاسو بل وړو کې سایز ګور اعظم راځم د اپلیکیشن کولاوم نو دې ځکه تاسو بل سایز عمر کول چې خیر تاسو کې اول کې تاسو مونږ د کوم چې تاسو ښکاری ډیر سیمپل لیول کلیک واخلی ټیک شو تاسو ښکاری ایمیج سایز کې تاسو پرې باندې کلیک واخلی پرې کسٹم باندې کلیک واخلی دا تاسو ډیر ګور پروفایل سکوير تاسو یوټیوب چینل بینر اندر کوي یوټیوب تمبلیل اندر کوي تاسو په دې سایز کې هم جوړول شي تاسو سایز ور کوي او تاسو دغه شانته کې جوړوي نو کچره ویډیو خو زموږ ویډیو لایک کړئ زموږ همته خپل ملګرو سره لازمی شیر کړئ همیشه لپاره موږ دواګانو کې پیا ساتي د خدای پامان.